السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لار ټول ملګری په خیر سره وي. نن چې کوم موضوع باندې خبره کوي هغه دو فیٹی لیور، یعنی چې چا په ینا باندې ووز دا روشي وستا عام ترجمه ادا دو وس فیٹی لیور ځانډن واښه آ بیموری وا چې دو اکثر آ خال تک دا چې مالداری خال کې بیموری وا چې چا شاروب شل نه شوی سکا ولی اور خوروکی نو ډیر باد کا ول هغه خال کې بیموری وا دا فیٹی لیور خو نن صاحب وانی امیر مسجد وزیر شه نور د اتورا پښتون دی په دا خال کې فیٹی لیور ډیر زیات شوای دی اور اکثر خال کې ان میسجینر لری چې پلیز دغه بارش خبره وکړه چې دا ویلې کیږي دا څنګه دو میجا څنګه کما ولای شي وس فیٹی لیور دی څو فیٹی لیور خالی هغه شای دی چې کیم خالق چینا اور خواروک به ترتیب اڅکه وی خاص کر خوژه شاین او پروسس فود خوري جوس اور میٹائی زلیبے اور برسارا بسکٹے اور میٹائی دا شاین سے خوری یہ دغ خال کے آپ بادن سے وسک چتکلا تا خوش آئے وہ خوری آ خوش آیا تو بادن تا لوڑ سی بادان یہ دے اوز دے پسورات سے آ محفوظ کو دے تو پہ یہ ناشے وس پہ یہ ناشے آ دے تو چکیما چنا خورے آگا اوز دا بار بار جمع کی جیواتا پغیرنگا اور یو واخروشی چې تو ینا صدو ا فټ شي فټ سے یی موټا یعنی ینا د غاشي ووز د نا ډاکه شي وس هغه زیا کاونه چې د وی ډېر وخره ها خو ترڅو پرې چې لایف سټایل د نکی بدل پڅکه ماته د تو فټی لیور نه ختم کیږي د لایف سټایل یعنی بار بار درته یا چې د دې زندګی پټول نه اهم شاید چې تو سه چینج کا ولای شي پټول نه اول څ چینا مکمل باند بالکل خوش آئین چے کیمی دیکھو نا شائن سے دی لکا دا زلیبے دا میٹائیے دا حلوو چے پخیجی لیا دیکھو نا نا بہار خوارو کرو رے دا پروسس فوڈ چے چورا دای بہار پیسٹریز بسکٹ اور کیکینا دا بیکرے سمندینا ویس یہ میشہ خال کے خالی تو یوا ریسرچ ہے نی پکڑائی دا چے کیم ساڑائی درے ہفتے لگاتار آر قسم آغا شائی چے پاش خواجو لائیوی خالی زون تا ویائی چے پدری ہفتے پہ روز یکی دا سے شای نہ خورا چھ پاش خالی دے خواجولی درا کے ذائقہ ہوی وس کا آچھی ناوی کا فروٹوی کا آر سا شای وی خوجا شاین مکمل تا باند کی چھ زو چھنا پخپلا بدن شے مکمل خاتمہ و دے دری ہفتے دے پورا یقی بیا تا ریزلٹ کا سا چھ تو تا سمرا امیزنگ ریزلٹ در تا زنے ملاوی جی پا یقین سارا در تا آئے چھ خالی دا واڑی واڑی کسی سے دی چھ زی در تا کہا ہوں پدا بندے عمال وکے سای تو سخپلا زندگی مکمل بدلا ولائی چھ خو مسئلہ دا دو چھ امیر خال خالی ویڈیو وروی اور آوال دوا دری سیکنٹ ہے وروی پانا بعد یہ سکپ کوئی چھ دارا ٹیم رو سارا نستا چھ دارا وجدی کسی ورو زن خال خو میسج رولا جی چھ لانڈے کسی کا اس پر لانڈے کسی چھ خو بیا تفصیل نستا وشولائے اور نہ تو سے پہ پہیجے چھ ودا رہے گا صحیح علاج بھی نر پلیز چھ چاہتا فیٹی لیور دا یو خو ورزش شیری کے سائی فوراً آر آر ایز گھنٹہ واک ورسارا خوشش آئین مکمل باندھ کے خالی دا تست یوا مندا پیرے وقت سے میاش دو میاش تے دا پریکٹس وکستائی بیا کسا چھے تو سے پا بدن کی مثبت اثار پرے وزی دا غا سستی دا لیزینیس یا تو سے شوگر کنٹرول بدن سے درد کا ونا دے سترگ نظر کمزورائی آر سایور سارا صحیح کی جی خو خالی چھے پا جون بندے خوز شاین باند کی دا پیپسی بوتل دا جوسینا دا سپرائٹ دا سیون اپ دا چھے سمندینا چھے خورے دا خوزو دا دے تو سے دے زندگی دشمن دینر پلیز دا شیئر کے خال کے سرا چھے دا میسج ہر چاہتا ورسی جزاک اللہ خیر.